هغه بهراني اتباع چې په ترکیه کې دیپاتي کې دوه قانوني جواز نه لري او لا هم د عمله د اخراج حکم ورته صادر شوی دی ممکن د اداري توقيف حکم هم صادر شي په دې ویډیو کې به مختشری کړو چې دا په کومو شرایطو کې پیښ کېلای شي دا ویډیو یوازې د معلوماتي اهداف لپاره ده او قانوني مشوره پکې شامل نه ده مو وړاندیز کوم چې تاسو د وکیل یا غیر انتفاعي سازمانونو څخه قانوني مشوره وغوړئ چستا سو په ځانګړي قاضي کې قانوني مرسته چمتو کوي کله تاسو ته د اېداري توقيف حکم صادر شي تاسو په یو مرکز کې ساتل کیږئ چې د ریکولو مرکز په نوم یادې دي د استل مرکز نه سندونه نه ندي بلکې د توقيف ځای نه دی چېرې چې بهراني اټبا د ترکیز ښه استل کېدو د مخا ساتل کېدای شي د مهاجرت مديريت عمومي ریاست ډایریکټورې جنرال اف میګريشن منیجمنت د ترکیه ادارا چې په بهرانيانو باندې د تطبیق ورل طرز عملونو مسول دی د استلو مرکزونه اداره کوي تاسو ممکن د مختلفو دلیلونو لپاره د استلو په مرکز کې کی سټل کیږي کتاسو کی. ته د اخراج پریکرا سره درشوي او چارواکي شک لري چې تاسو ممکن د اخراج پروسه په جرییان کې ورکه شئ تاسو د استلو د نههیک اول لپاره تاسو ممکن د اداري توقيف امر هم صادر شي تاسو کولای شئ د استلو په مرکز کې هم توقيف شئ په چیرې تاسو د ترکیه تد نړیوالو او وټلو قواعد مات کړئ تاسو جالي اسناد کاروي لته تاسو څخه په رسمي ډول وختونه شوی وي چې له ترکیه څخه وځي خو پرته لکه معقول او زر څخه په ټاکلي وخت کې کناي واستو تللی یو څو وروکو د معلومه کړه چې تاسو عامه امانیت یا عامه نظم یا روغتي او تا گوخی است پام ډول اداري توقيف هغه وخت کول کیږي کله چې یا بهرانه تابع د ترکیه څخه وستل کیږي په هر صورت و استثنای شرایطو کې د نړیوال خوندیتوب غوښتن کې ته هم ممکن د اداري توقيف امر صادر شي د محمد چکو شه چې ها مشمان چې له مور خپل ریاده نور خپلوان وس خجله شوي وي د استلو پر مرکزونو کې نشي ساتل کېدی بي سرپرسته او جلا شوی مشمان باید دولتي محافظت لاندې وساتل شي او په ځانګړو تاسیساتو کې ځای پر ځای شي چې د مشمانو لپاره مناسب وي د اداري توقيف اړه نور معلومات او تر لاسه کول لپاره ستاسو د استیناف حق په غډون په دیم موضوع کې زموږ نوري ویډیو غاڼه کوري دا ویډیو یوازې د معلوماتي اهداف لپاره ده چې د غیر انتفاعي سازمان ريفیجیسی ډریټی نتورک له خوا د ريفیجی رائټ ترکی په منځ کې جوړه شوې ده